تاسو ته په دې انټروډکشن کې ما وویل چې یاره په دې لیب کې به موږ اوس څنګه څه کوو. په دې لیب کې به موږ د دې ورچوال وی ایم ویر چې کوم دی د دې لینکډ وی ایم کلون به موږ الو، موږ به فل کلون الو کریټ کوو به صحیح ده. بیا موږ دې کار کوو چې موږ به دا ورچوال ماشین چې دی دا موږ دغه کوو ایکسپورټ کوو به او یوزینګ کوو به او وی ای او بیا به ایکسپورټ کوو په او وی ای میتھډ باندې. نو راځي چې سٹارټ پیوالو ځکه چې دا ډېر زیات ایکسایټډ دی، ایکسایټینګ لیب دی او په دې کې تقریبا چې ډېر انفارمیشن داسې دي چې هغه تاسو له بیا هیلپ درکړي، اسپیشلی چې تاسو بیا په هغه کې د ایډمنسټریټر جاب کوئ نو پای کې بس تاسو ډېر زیات هیلپ درکړي. نو اوس به موږ واپس لاړ شو هغې اسسټنټ ایډمن ته. پوه شوئ وختي چې موږ کوم لیب 2 کې چې موږ کوم کار کوو نو موږ ټول سنیپ شاټ موږ کوو، خو په دې کې موږ کلون الو د ماشین. نو اوس که خیال وکړئ موږ واپس هغې لیب ته رالو ټیسټ یوبنټو ته. نو ټیسټ یوبنټو تاسو اوس دا فولډر چې دی ښه باقاعده یې نه او بس کار وخورئ ښه موږ په یو منټ داسې کار به وکړم. دا به هېڅ کار بلته به راشي دې ویو ته که نه اوله کې تاسو مې ویلو دا موږ ډیټیل کې پرېږدو صحیح ده. میک شور چې دا په ډیټیل کې پراته وي چې موږ ته بیا ډیټیل ښکاري ډیټا او انفارمیشن چې کوم دي چې موږ ته بیا برابر ښکاري. اوس به موږ بیا لاړ شو واپس هغې وي ایم ویر ته شو وي ایم ویر هیر موږ به دا وي ایم ویر بایجان کولاو کړو. اوس وي ایم ویر بایجان چې دی دی کولاو شو. نو اوس چې موږ رایټ کلیک وکړو دا ټیسټ یوبنټو باندې اوري نو په دې کې به موږ ته اوس اپشن راشي مینیج. پوه شوې نو دې مینیج ته موږ لاړ شو او مینیج کې تاسو بیا اینې کلون دا کلون چې تاسو وو نو کلون څه ته ویلی کېږي یو کلون هغې ته ویلی کېږي چې د یو شي تاسو ایګزیکټ کاپي الی مطلب دی کلون کوئ کلونینګ. پوه شوې دا موږ نیکسټ وو. کله تاسو نیکسټ وو نو تاسو به دلته دا اپشن راشي. نو تاسو ته دا اپشن راشي تاسو چې کرنټ سټیټ in the virtual machine or that's what an existing snapshot powered up only. No mong ba daga powered up only chi kam de da mong let me see no bya manga da gena ba next to او چې کله موږ هم نیکسټ او زموږ سره اوس دا اپشن راغی چې یار تاسو کریټ ا لینک کلون او کریټ ا فل کلون. نو موږ به اولنی چې دا موږ کریټ ا لینک کلون به وکړو او دویمه بیا راشو دغه دوباره به دا سټپونه وکړو خو موږ به فل کلون وکړو صحیح ده. نو اول به موږ دا لینک کلون وکړو چې کله موږ لینک کلون وکړو دا به نیکسټ شي او چې کله هم نیکسټ شو نو دلته به زموږ سره اوس دا اپشن راشي. دلته چې اوس کم دی نو دلته به موږ نوم ورکړو چې بیا زموږ یادې موږ ته صحیح ده. نو موږ دا ویلو چې دا به صحیح دا به لینک clone test ubuntu capital kana ye ko de it's okay ma capital mi ko kana kena sepige okay. نو بیا موږ دا اسکارو کو چې نیکسټ په کومه خپل نوم دا کو ما یاره capital پرخ نه کې مرسته چې دنیا نه ورني حساب. نو موږ بل تاسو فینیش وو چې کله دا موږ فینیش وو دلته اوس تاسو دا اپشن راغی نه دا اوس په دې اپشن کې خبره غوډه لیکلې دي چې د کلونینګ پروسس چې دی نه هغه کمپلیټ شو. کلونینګ پروسس چې دی نه هغه کمپلیټ شو. کلونینګ پروسس چې دی زموږ سره اوس کمپلیټ شو. نو اوس چې زموږ لاړ شو دی فایل مینیجر دا نو تاسو وکړلی نه لینک کلونینګ چې دی نه زموږ سره پیدا وشو. مطلب دا دی چې موږ ته د ورچوال ماشین کلونینګ واغستو لینک کلونینګ واغستو. تاسو ما په انټروډکشن کې نو ورسولې لینک څه ته وایي فل څه ته وایي او پی نه او دا لینک کلونینګ چې موږ واغستو دا ډېر زیات لازمي دی چې زموږ سره دا اپشنز اویلیبل دي ځکه چې تاسو کله بیا د سیسټم ایډمنسټریټر یا تاسو یو سیسټم چې دی هغه ایډمنسټریټ کوئ یا یې مینیج کوئ نو په کار تاسو له دا چې ښه باقاعده تاسو دا اپشن چې دا تاسو ته available ye او that's knowledgeable most importantly knowledgeable پوه شوې نو knowledgeable چې نه ډېر زیات important دی. تاسو که خیال وکړو د کلون اوریجنل سایز چې کوم دی دلته 2 MB دی نه ګورئ او ټوټل سایز چې کوم دی نو دا د دې اوریجنل سره برابر دی نه دا ولنه ګورئ 0.0 KIB 0.0 KIB نو په دې کې د ملګری شو اوس به موږ هېڅ کار وکړو که تاسو دلته د پاسه دې بلې ته وکړئ اوس به ښه د دې ته به اوس اولنی چې اوس ګوره موږ کولاو کړل ته وګورئ که نه 2.26 MIB
26 MIB. You see them? دوانه یو شان دي ښه سایز چې دی نو سایز بدل دی سایز به تاسو ویریفای کوئ کله چې سایز تاسو ویریفای کړی نه و او بایجان او که تاسو کله کلون وکړو او سایز یې ګډوډ و نو هغې کې بیا چې چلي نو هغه بیا تاسو ریکلونینګ کوئ سیده نو راځئ چې اوس موږ سره دا لینک کلون و موږ به هېڅ کار وکړو چې موږ به دوباره اوس واپس لاړ شو مینج ته به لاړ شو کلون به وو هغه شانتې دوباره آپشنز دي پوه شوې او ایگزسټنټ ته بیا لاړ شو اورې هغه ایگزسټنټ هغه پروسس چې کوم دی هغه موږ فالو کړو چې کله موږ دا فالو کړو موږ ته بیا د هغې نه بعد راشي کریټ ا فل کلون نو اوس به موږ کریټ ا فل کلون ته لاړ شو او دلته به اوس په دې کې ښه باقاعده موږ دلته ولیکو چې فل نو دا وشي FULL یعنې دا اف چې دی دا نه کیپټل کېږي ما کوشش وکړو خو نه کېږي نه انګلیش موږ نه ابیوز کوو نو دغه موږ ووایو دا اوس ګوره فل کلونینګ کېږي یا د دې سایز چې دی نو ګوره خامخا چې هغه هم برابري میک سنس کېږي هغه مطلب دی چې لکه کوریلیشن برابري که کوریلیشن نو سایز چې کې لږ اخوا دېخوا وو نو بیا زموږ په کلونینګ کې چې دی نو هغه بیا پرابلم دی نو هغه بیا موږ دوباره ویریفای کوو نو زموږ سره دا کلونینګ چې دی دا ختم شو اوس موږ واپس راشو فایل مینیجر ته اوس که خیال یې وکړو له پاسه وګورئ اوس د فل کلونینګ سایز تاسو اوس ښه باقاعده دلته چیک کولی شئ ګورئ اوس فل کلونینګ ته موږ لاړ شو موږ سره اولنی نو دې کې تاسو اوس وایي 2.9 ګیګا بایټ نه ګیګا بایټ دی جی آی بي دی یار د جی آی بي څه مطلب دی ګیګا بایټ خو نه دی یاره شور نو دا زموږ سره د کلونینګ سیسټم و دا تاسو کلونینګ کوئ اوس به ګوره موږ هېڅ کار کوو چې موږ به اوس دا ورچوال مشین چې کوم دی دی به موږ او وي اف ته او او وي ای دا ټمپلیټ چې کوم دی دی ته موږ دا اوس څه کوو موږ به دا اوس ایکسپورټ کوو او وي اف څه ته ویلی کېږي اوپن ورچوالایزیشن فارمیټ او وي اف چې دی اوپن ورچوالایزیشن فارمیټ دی ښه او دا بل څه شی و یاره دا او وي ای او دا او وي ای سټین شی و خیر به زه اوس وګورم یو سیکنډ کې اوس موږ به راځي چې اوس په دا موږ ایکسپورټ کوو به صحیح ده نو اوس چې موږ واپس راشو دې ټیسټ ته او دې ټیسټ چې موږ کله رالو دې لاندې زما په خیال چې ټیسټ رالو که نه دلته به اوس صحیح شو نو اوس دا ګوره دا اوس ټول موږ ایکسپورټ کوو نو موږ به د وي ایم ویر له پاسه دا کوم مینیجر چې دی له پاسه فایل چې کوم دی دې ته موږ راشو او دا ایکسپورټ ټو او وي اف چې دی دا اوس تاسو ما وایي اوپن ورچوالایزیشن فارمیټ دا فایل دی چې دا موږ ووایو نیکسټ چې موږ دا ووایو نو تاسو به دلته دا آپشن راشي له پاسه وینئ نو اوس به موږ دلته ووایو چې ډیسکټاپ موږ به ډیسکټاپ چې دی هغه کریټ کوو کلیک کوو نو اوس چې موږ ډیسکټاپ ته لالو نو په دې کې دې مړ کړی شي اوس به دلته ګوره یوزینګ فایل مینیجر نو دلته موږ رالو اوس موږ فایل مینیجر ته هم لاړ شو ډیسکټاپ ته به هم راشو یعنې موږ ډیسکټاپ ته رالو دلته چې اوس موږ رالو سیسټم ډیسکټاپ اوکې چې ما سیو کړی نه دی اورې نو هغه به موږ څنګه وګورو اوس وګوره سیو ما نه دی والی خدای مسلمانانو ته سم غږ نه کوو یاره زه وایم چې یاره فایل چېرته لاړو ډیسکټاپ باندې مای ګاډ یار څه ډیم یاره دا به لږ ټایم والي زه به دې لږ پاس کړم صحیح ده نو دا اوس هغه وشو کمپلیټ شو نو چې زه اوس واپس ډیسکټاپ ته راشم اورې موږ سره دلته راغی دی
هلته شته دی ټیسټ اوکې دا هلته موږ د کړه فولډر هم داسې راغلی شو هلته موږ یو کړی دی نو دا موږ دیز نه کینسل کړو نو اوس به موږ دا بل دغه کوو ډیسکټاپ کې صحیح شو ښه نو اوس به هېڅ کار وکړو موږ سره وي چې دی موږ کړی دی دلته دی blank out شو wait a minute ها نو اوس به هېڅ کار وکړم دوباره یې بیا د OVF ته کوم چې کله د OVF ته رالم نو هېڅ کار به وکړم د هغې نه بعد به دا موږ بیا د ډیسکټاپ ته دا ډیسکټاپ ما سلیکټ کوم یعنې چې کله ما ډیسکټاپ سلیکټ کوم زما سره اوس دلته شته نو فولډر به زه کریټ کړم د دې فولډر له به زور کوم چې ټیسټ دو 1 2 OVF دا اوس دې موږ ورکو دا کریټ موږ سیدم نو موږ غلطه لاړو اوس دا زموږ سره له پاسه کریټ شو فولډر تاسو یې نه اورئ نو زموږ سره دا فولډر چې کوم دی دا کریټ شو نو د هغې نه بعد به هېڅ کار وکړم زه به اوس ډایرکټ سیو ووایم نو دی به اوس همدغه شانتې ایکسپورټ چې کوم دی دا به سټارټ شي دی به اوس دغې فولډر ته کوم فایل دی چې دي به هغې ته لاړ شي نو let's see OVF داسې به اوس یاره وایي چې یاره دا پروسس د ګوډې کلیر نه و زه د ګوډې خدای شته د ګوډې ما دلته ډاکومنټس مې کتل زما نه هم د ګوډې ګډوډ شوی مو پکې خو خیر مین دقې ایکسپورټ نه کېږي که هغه دواړه OVA فایل وي او که OVF فایل وي صحیح ده نو تاسو دغې ایکسپورټ د دې فایل نه کېږي اوس دا خیر دا خو کېږي دلته نو منځ کې دې فایل ته چې تاسو راغلی او دغلته نو تاسو راشي ښه باقاعده دلته آپشن اوس نشته ځکه چې دلته دی سټارټ دی پوه شوئ بل ګورې څه وکړو خو هغې دغې فایل ته چې کله واپس راړی او تاسو هغه کلون ایکسپورټ آپشن تاسو ته راشي هغه ایکسپورټ آپشن چې دي تاسو د هغې ځینې بیا چوز کولی شئ ګورئ اوس دلته یې نه راپاسې اوس زموږ سره دې ټیسټ چې رالو هماغه شانتې زموږ سره دواړه ټیسټونه پراته دي ځکه چې ما دوباره OVF ته وکړو بس OVA چې کوم دی ته ورګه زه دوباره دې زما ایکسپورټ مالا آپشن نه راکوي که راکوي که دلته یاره او صحیح شو نو چې مونږ یې کله ایکسپورټ کوو له پاسه که نه چې کار وکړو دا به زه ای ته کوم داسې ګورم ښه ایکسپورټ په ای ته مې ووځېدم بل چې OVF و دا یو چې دی دا مونږ OVA ته لاړو لږ ساعت کې به اوس دا به مونږ ریزیوم کړو ښه نو هغه کمپلیټ شو راځئ چې اوس واپس مونږ لاړ شو دې ډاونلوډ ته هغه شانتې OVF ته راغی هغه شانتې OVF ته چې دی نو هغه ایکسپورټ کېږي and it's okay OVF چې دی نو هغه هم څه بګ ډیل نه دی اورئ virtualization چې کوم دی but anyway دا زموږ سره چې و نو دغه شانتې تاسو ایکسپورټ هم کولی شئ نو زموږ سره تاسو زده کړئ چې یاره کلونینګ به موږ څنګه کوو په هغې کې لینک کلون دی فل کلون دی او زموږ سره بیا ایکسپورټ چې کوم دی ایکسپورټ څنګه کېږي د ورچوال انوایرمنټ دا ښه به دی چې تاسو سره لایو یا صحیح که نه او کله تاسو د هغې نه څه ایکسپورټ کوئ نو ښه په کار دی چې تاسو زر وکئ نو که سبا راځي په هغې لیب کې یا څه کې ورچوالایزیشن څه کې پرخ راشي نو هغه تاسو دوباره بیا مطلب دا دی چې هغه بل یوز کولی شئ او د دې نه بیا غني کېدی شئ یا الله پامان